الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء اما بعد تیر درس دو سیرت کی دا اولی عقبی بیان شیو نن درس کی بیان دو عقبی ثانیه دی دویمہ عقبہ داغی تفصیل دادی مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یثرب د مدینی زورنم دی التے کار کو اوس و خزرج دارنگی یہود اغزائی کے اسیدو شاگرد کار کو دعوتی کو تبلیغی کو قرآن کریم خودو و موسم د حج کی یار نسم کال د نبوت کی سرور و ہجرت تلار برابری کی آس پاس طرفننا مشرکان اغیب اعمالو کی داغی حجمو حج لباغی راتلو شاپور شیخ رحمہ اللہ تعالی علی او زمان طول مشایخ اکابر کلچ اصول دا تفسیر بیانی نپائی کی دا مشرکانو دا عقائد و دا اعمالو بیان کئی داغی نیک کارون اوم کول داغی نیکو کارون نداغی حج لا عمری لراتلومو دا حج موسم دی مدینین مشرکانو مراروان شول ورسرپ کی کم چی مصعب سے محنت کرو نو کسان حج لراروان دی او صد پاسا او یا کسان دی سبحان اللہ سین بی عین سبو دیکھ مانا دا قوت تا اسبوع افتی توی سبعم قوی افتوم قوی شی برابر شی سبعون سبعہ او یا عدد او د ایمان صد پاسا او یا شعبی دی متوجہ شئی او دام صد پاسا او یا کسانی دری او یا نارینو او دعا پکی زنانوی سبحان اللہ مدینہ کی التا یا پلار بانی دی کی یو بل سر ملاوی دل صلاح اکڑا راروان دی مشرکان مسر دی او دا هم موحدین دی مسلمانان دی صلاح دا اکڑا وی متا نترک رسول اللہ یطوف ویترد فی جبال مکہ ویخاف رخ جملہ دا ترسو پوری ومنگ رسول علیہ السلام پا دی مکہ کی لغا سی پریخو دی گرزی را گرزی با یریگی با او خلق بے شڑی را شڑی دے دا مصر او دا استاز اگا تکالیف و تکتلی و مکہ کی نکشران اخیار علی شاگردان اخیار علی چه دخپلو مشرانو دخپل مشر داغا پا زندگی نظر واچی اگا تا آرام رسی اگا تا تکلیف نرسی دی نوی مسلمانانو تو گورا وی رسول اللہ السلام مکہ کی پا تکلیف تی او منگ صد پاس اویاشو ترکمی با رسول اللہ السلام دا تکالیف برداشت کی او جذب پیا ربانی راو رسید اللہ سبحان اللہ راو رسید لو مکیتا حج مکہ کی اعمال ادا کی گی، مدینہ کی خو اعمال نشتا،
اوس فقط زیارت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روضی دی هغه مندوب او مستحب دی راو رسید المکی تا خپل حجم کوي او خفیه پټی طریقې سره رسول علیہ الصلوۃ والسلام سره رابطه ساتي خلق ټول مخالف دي رابطه ساتي صلی رسول علیہ السلام سره پدی رالا چیرې جی جمره اولا لوی شیطان چې وتخلق وای په مینا کې دا کم میدان چې دی او دا غونډه دا اوسای کی ولاولاری جوړی شي دي دغه ځای به مونږ او تاسو جرګه کو کله بکو نو امیز د ایام التشریق لسم د ذوالحجې یو لسم دو لسم دیار لسم دی لسمی تا او سره نهم خو نهم تا مجازن وی تقریبا وی اکثر لره حکم د کلی او دا د شین ریقاف شرطنه دی فریجون ندی بغوخ ورته کې خودی په دا غرض باندې ذکر وته ایام التشریق وی نو صلی پدی رالا چې د ایام التشریق او مینځنې عیسی کې به مونږ او تاسو جرګه وکړو او سلام برابرو نو صلی رالا په د شپې او د شپې بيدا د شپې بدای چې سو خبر نشي او په پټه بدا صلا برابرو سبحان الله اتفاق راغی د دواړو ډلو او کستاسو فکری کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا اغا صحابوں کے دے وعلى الثلاثة الذین خلفوا او دا اگدہ واقعہ دا آغا واقع کے دویلیم دی ریاض صالحین کے دا حدیث تاسویلے دے ویزا بدر کے نوم خفا پی نیم زکا لیلۃ العقبہ کیوما او لیلۃ العقبہ اغاز پا نور زینو بانے نو ورکو اگرچہ بدر پا خلقو کی دیر مشہور دے اگی وجہ دادا چھ دادا سخت خبر آوا دادا سخت مقوا او پا مالدارے کی خبار سڑے دی یار شی یار اگا دے چھ پا سخت کی پکار شی تاثریات صالحین کی اگا حدیث بطولو گو رہے صرف اشارہ گئی تکو دا کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دی بیان کئی او عجیبہ طریقے سرا دا سی شاگردانو دا سی کشرانو یو مشرکی زان سر روان کرے دے او آغا تیوی نور چاہتنو خو معلومی دے چدہ کی انابت تے عبداللہ ابن عمر ابن حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغتا وی انکا سید من ساداتنا و شریف من اشرافنا تدیر مشری او زمان زلغواری چی دا تپکم عمل کی شرک او کفر کی نو جہنم تروانی منگو دا جہنم خشاک کو نگرزی اغل دعوت ورکو اغل اسلام راوڑو او ویزم د سر زبا او مشر دغه د په نقباو کې دی همغه ته رازا کعب سے وہی ور چلتا ورا دې سره نور کسانو د مدینه راغلي دي کنه وی نمنا تلك الليل مع قومنا في رحالنا
کم تنبوان منبوان دو د کېدو ځایونه چې کوم جوړ کړي نو موږ دې ماسخوتني کې ځان داسې اوده کو نو چې شپه وروسته شوله درېیمه حصه د شپې لاړه یو ثلث رو رو راپاڅېدو او خویدو داسې راخویدو لکه څنګه چې مرغۍ د جارې نه خویږي په پټه غوندې روغلي وځي سره پریشانۍ ځانانو ته مخې ته افسوس ارمان چې د تعصب څرګندوي چې القرآن رحمت الله علیه باندې یو عنادي یو زدیرت کوي یې داسې کړي دي ویا یو د فقیر ای پی په وخت کې دا کړي دا هغه هم سم په پټه باندې یو دومره چې دنه چلونه ورته جوړ کړي دي دا عجیبه خبره ده عجیبه خبره ده واذا اتتك مذمتي من ناقص فهي الشهاده لي باني كامل دلته رسول الله سلام توبه صحابه توبه وداسي وتلك مرغين چې رجال نوږي په پټه پټه تاسو اجدي څه کمال کړی دی ستا خیال شته څنګه لګو مې خیر سره دا یو ظالم لیکل کړی دی کنه دې څه کړی هیڅ په دی باندې ادي یار حسین یو دی ثوابي کې چار یار اغم شیخ القرآن رحم الله زم کوي خاصی نوم یې د مدح دی تاسو کله کله وایي کنه زم مشابه بالمدح او مدح مشابه بالزم لا عيب فيهم غير ان سيوفهم بنفل من قراء الكتائب کله کله زمي اسی مشابه د مدح او دیکھو سم بہادر دی سم بہادر دی اگے ډز دی اړيږي سم بہادر دی اگے ډز دی اړيږي دا سمت علی خود زم خیر بہرحال کی بسریا رالو اغا میدان تا دریویا 73 نارینیو نصیبہ بنت کعب ام عمارہ د بنی مازن ابن النجارنا او اسماء بنت عمر ام منیع د بنو سلمہ قبلینا او د رسول الله سلام انتظار کو شاگردان لپاره دي چې استاد انتظار کوي سبحان الله کشران لپاره دي چې د بشر انتظار کوي وې په انتظار یو چې رسول الله برازي حضرت برازي نبی اسلام راو رسیده عجیب خوان به او عباس وسره دي عباس لا ایمان نه راوړي دا خبره ده عباس وسره دی رضی اللہ تعالی عنہ اگا عباس ستا تماویلی تپوستے ہوشو ایتا بشرک رسول اللہ وی انا اصن انا اکبر منہ و آزو منی عمر کی ظلم خنور عظمت اغلا دے خبر پیش ہوئی ولی راضی روارو دے روارو دروارو معاملې ته حاضرېږي خپل توثیق کوي مضبوطیا کوي او اول خبر هم د کړي دي په جرګه کې سبحان الله اول خبرې د کړي دي او ناشنا تشریح ورته کړي ده نزاکت ورته بیان کړی دی خطرې ورته بیان کړي دي دې پېښ وي ورته وی یا معاشر الخزرج او خلقو تاسو خود انصار تبیدا لفظ وی الان کې اوس پکې ومو خزرج پکې ومو هټول ته خزرج وی ورته وی ان محمدا منا حيث قد علمتم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خواہ متوجہ شئی محمد زمان پا درمیان کی داغا حیثیت تاستا معلوم دی خاندان اچت تے او من خبر دد نمانو اولار و سر کلکیو توبہ دے تکلیف لنور کو افسوس
هغه خاندانونه چې د هغوی کې الله حق پرست عالمان پیدا کړو نو پکار دا دی چې که په مسله کې ودرېدل خو پکار اول دا دي چې نه نو کم از کم خپل خانداني خپل قومي او خپل نسبي رشته خو پالي او کلک د عالم سره ودرېږي کومه مسله ته ورته وي سوچ وکړئ فکر وکړئ موږ د دې عزت هغه ساتلی دی د ده حفاظت کوو د ده تپوس کوو او د سره وخت تېرول ګران دي دی را ایسارول ګران دي دی خو خپله خبره کوي نو ورته وي تاسو خو دی د بوتلو خبره کوئ چې دی مونږ بوځو مدینې ته فإن كنتم ترون أنكم وافون له بما دعوتموه إليه ومانعوه ممن خالفه فأنتم وما تحملتم من ذلك واورئ دی خو بوځئ خو دی چې کوم دعوت ورکوي او تاسو دی هغه دعوت کی تاسو دی خپل خرید کړي ته بوځئ نو د ده سره به وفا کوئ ګورئ او د ده چې څوک مخالفت کوي هغه ته به لاس اچوئ نو که وکړله اجر ملاویږي به تاسو ته ثواب به ملاویږي وریا ساتئ هسې نه چې زمونږ نه هم بوځئ او بیا هلته مرسته نه کوئ هلته خیال نه ساتئ او بیا وایي چې اوهو دا خو چې دنه مونږ ځان له مصیبت په سر واغستو تکلیف په سر واغستو ایشت په دې باندې د ده دا کلی د ده دا قوم خلق دنیا مخالفه ده خبرې چې ختمې شوي خو کلکې خبرې وکړې عباس صاحب کعب صاحب ورته پاڅېده ستا خبرې ختمې شوي ختمې شوي ورته وایي عباس صاحب قد سمعنا ما قلت ستا خبرې مونږ اورېدې خو اول دې ستا واره محمد رسول الله خبرې وکړي صلی الله علیه وسلم بیا مونږ خبره کوو هېڅ دي فتکلم یا رسول الله وی جي ته خبرې وکړه تاسو ووایئ تاسو څه وایئ هېڅ دې په دې باندې او ورته وایي وی د خپل رب د پاره چې ته موږ نه کوم لوز اخلي کوم عهد اخلي کومې ذموارۍ را باندې کېدي هغه راته ووایه وایه مطلب دا دی اشاره څه شوله عباس صاحب ته دا ښکاره کړله چې موږ غاړه کېښودې ده دی د الله تعالی د طرف نه چې کوم عهد و پیمان دی څه موږ له کول دي هغه دې راته ووایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه حضرت شروع شو امام احمد رحمہ اللہ مسند احمد کی دا روایت اور روایت صحیح دی جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ادا سے ذکر کر دے قلنا یا رسول اللہ علاما نبایعو کا اے دا اللہ دا طرف نے لگلی شویا زمون تاثرہ بیعت بسبانے دے خبری بداسی چاہی بانے منکلک بیو پینزہ خبری رسول اللہ کری دی ماشاءاللہ سو خبری دی نمبر 1 علی السمع والطاعت فی النشاط والکسل یو دا چه دا اللہ حکم زبا طریقہ بمنی کسر کیے او کنا پسر کی نہیں او رئی باو منی بات ذیم وعلا النفقتی مال بلگوئی فی العسر والیسر کظلم غواړي کنه غواړي مالداري کې غریبانې خو مال به لګوئ نو مدرس چې بوځي مال خو به لګوئ نظر خو ملماني بیا مال به لګوئ خرچه به کوئ دریم د نیکو حکم به کوئ د ناوانه به منع کوئ دریم علا ان تقوموا فی الله دا اللہ تعالیٰ دا پارا وکلک کلاڑی لا تأخذکم فی اللہ لومت لائم دا ملامتیا نبا
اس تاسو یارا نہیں. سو خبر شولی سو شولی څلور پنځمه والا ان تنصروني اذا قدمت اليكم چې زدر علما زما مدد بکوي وتمنعوني مما تمنعون من انفسكم وازواجكم وابناءكم چې خپل بیبیان خپل زامن او خپل ځانونه د سره بچ کوي داغې نه به زمام بچاو کوي. دوست خدای د خدایری مدد ته محتاج دی مختار کل نه دی مختار کل نه دی او دا لوست زکات دی غیب دان نه دی متصرف نه دی. خجی منگ لبسی فلکم الجنہ تاسو ته جنت ملاویږي په دې پانچو والو خبرو باندې چې تاسو پورا را لینو تاسو ته جنت ملاویږي. سو خبر شولی سو خبر شولی دا بندونه دي خو بنیادونه دي. او کاف سے وہی فتلا رسول اللہ فتکلم رسول اللہ فتل القرآن رسول علیہ السلام کی خبر شروع کے نو قرآن ولوستو نو بیان کیا ول قرآن وایا ودعا الاللہ دعوت اللہ تورک ورغب فی الاسلام اسلام طرف تے رغبت دنا غمینا ورکلا ترغیب ورکلو. ثم قال ابایعکم علی ان تمنعونی مما تمنعون من نساءکم وابناءکم. برا سے پاسی دو برا ابن معرور او دا رسول اسلام لا سوری سے ہوئی جی ٹکتا نعم والذی باسک فی الحق نبیا قسم پا آغازات چیتی پا حق پیغمبر را لے گلے لنمنعنک مما نمنعو عذرنا منہو من بتا دا ارسن بچکو چی من تخپل لنگو بچکو. لنگ دا کنایه دا رچانا دی بیبیانو نا شد المیز رجرازی اور تیوی اید اللہ رسولہ نحن واللہ ابناء الحرب من دا جنگ خلقیو. سبحان اللہ سخلقیو دا جنگ خلقیو او منگا چیو دا گورا دا تکبر نہ دیکھا دا غرور نہ دیکھا دا خپل استاذ تا خپل مشر تا خپل کمال کار کول دی وفاق کار کول دی. ورتوی وی جی خبر وکی دی من دا جنگ خلقیو من آخوا دی خانیو او من دا اصلحو سر لبی کو. و آل الحلقہ آلو سو کڑائی کنا نو کڑائی زغری مری دی سر من لبی کو او ورسنا کابران کابرین دا ممکن دا دا ممکن دا مشرانو لدا سر اروان دا زمن مشران جنگیان زمن مشران پا اسلحہ کی نو بیدلی او پا تورو نیزو کی نو بیدلی دا داغی کلونی وی کلونی آو دیکھی ابو الحسم راو دانگل یا رسا جی برا سے خبر کو لیتا چپشا زیو خبر کو زیو خبر کو. رسول علیہ السلام تیوی یا رسول اللہ ان بیننا وبین الرجال سبحان اللہ ان بیننا وبین الرجال حبالا زمن او دو سڑو ترمینزا لوزونا دی مراتی یہود دی مراتی سی دی اگی سر منگ لوزونا کر دی جنگ بندی دا او تا چی منگ بوزو کانا نو منگ خباغا لوزونا ماتو زکا منگ بداغی سر جنگ کو بستا مخالفت کی مولیان دی یہودیان دی ایش بھی نو یو خبر کو منگا فعل عصیت ان نحن فعلنا ذالک من خبداؤکو ثم اظہرک اللہ تاخکارا کی اسنا ان ترجع الى قومک وتدعونا یا مکی ترامنڈ کی منگ اپری دی. ساجی بسڑے ہوئے ساجی بسڑے ہو منگ بالتا جنگونوں کو یہودیان با کتبرکو زانموم خراب کو او تبا مضبوط چی خبر با دی خوارشی یا با مکی ترامنڈ کی عرابشی. رسول اسلام خاندل دا خبر میں دیکھا جاتے خندہ دے کرے وی خاندل یا جیبہ خبرہ کئی دا صدا سی علک دے سبحان اللہ دا صدا سی علک دے ورطیوین
بل الدم الدم والهدم الهدم، انا منكم وانتم مني، احارب من حاربتم واسالم من سالمتم. تاسو بلاس را کوي، زما لاس نظر کوم، تک د یو لاس نه خيږي. زما خبره اورا ابو الحسن، ستا وینه چې کوم ځای تویږي زما وینه به هغه ځای کې تویږي، او ته چې کوم ځای ستا روانېږي هغه ځای زما روانېږي. زه ستاسو نه یم، تاسو زما نه یئ. تاسو چې چا سره جنګ کوئ د هغوی سره به زما جنګي، او تاسو سره چې چا روغئ هغوی سره به زما روغئ. زما له طرف نه خبره اورا، مخکې څه کېږي هغه بیا انشاءالله تعالی.